बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو उम्मीद लरम چې تاسو په روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مازوګ وي دوستانو ډیره زیاته افسوسناک او دردناک واقعه را مخته شوې ده هنګو کې زوی پیسو د پر خپل مور قتل کړی ده دا واقعه څنګه ده دا واقعه څنګه را مخته شوله د پس منظر څه دی برګم ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو او کدا ټول معلومات باندې ځان خبرول غواړي مونږ ویډیو ځان ستر اخره پورې وګورئ او چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي هغه د مونږ چینل مخه ځان سبسکرایب کی ټاله نشان دی وي تاکہ موږ راتلونکي معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانۍ سره ملا شي دوستانو قیامت نه مخکې قیامت ولې ضروری دی دا چې عذاب مونږ باندې راغلي دا سیلابونه چې راغلي دي دې پسې وجه څه ده دې پسې وجه دا ده چې کله مونږ د معاشرې کې د مشرانو عزت ختم شلو نن یو زوی راپسې تللی دی او خپله مور یې وجلي ده صرف د پیسو دپاره جایداد دپاره چې دا جایداد چې ده دا په معلوم که چې زه یې خرڅ کړم مور هغه د فایدې دپاره چې دا خو هسې تا ته پاتې کېږي هغې ورته وایي چې دا پلار نیکه اډو کې مه خرڅوه دغې نه چې کومه کرایه رسي تا ته به هغې نه ګټه میلاویږي ته هغه ګټه خوره ته هغه کرایه خوره ته دا خرڅوه مه ته دا به یو ځل به خرڅ کړې پیسې به وخورې پیسې به ولګوې دا پکې تاوان ده خو دوستانو هغه ونه منل او هغه خپله مور ډېرې زیاتې بې دردۍ سره ویچله دوستانو آخر کوم وخت موږ پاتې شولو یا خو موږ خپل بچیو تربیت نه دی کړی یا موږ ورته حلاله لقمه نه دی ورکړې هغوی ته مو چې کوم رزق ګټلی دی هغې کې موږ ټګي کړې ده هغه مو په غلطې طریقې باندې ګټلی دی دوستانو چې رزق حلال وي نو داسې واقعات په دې معاشرې کې نه رونما کېږي آخر یو زوی دومره جرأت څنګه کېږي هغه مور چې حضرت اویس کرنی رضی الله عنه چې هغه آپ صلی الله علیه و وسلم زیارت دی واجب باندې ونه کړو چې مور وته چې دې حدود د حدود د دې حد پر د آپ صلی الله علیه و وسلم د ته ملاش ول نو وسه ملاو شکه ملانو شول نو واپس راشه نو آپ صلی الله علیه و وسلم وسه چې کله حدود پر ملانه شولو نو هغه واپسې اختیار کړو خپل خبره چې دی هغه یاد کړي چې ما ته مور دا خبره کړې وه چې دې حدود پرې که تا ته آپ صلی الله علیه و وسلم ملانه شولو نو دې ځای نه به ته واپس رسې دوستانو حضرت اویس کرنی رضی الله عنه ته بیا د صحابي درجه ملا شوله صرف په دې وجه باندې چې هغوی د مور خدمت کړی و حضرت حارثه بن نعمان چې آپ صلی الله علیه و وسلم په معراج باندې نو هلته چې حارثه بن نعمان په اواز کې تلاوت یې واورلو نو فرشتو نه یې تپوس وکړو چې دا څوک ده نو فرشتو ته چې دا حارثه بن نعمان دی او دوی تلاوت چې کله کوي الله پاک د دې حد پورې خوشحاله ده چې دوی د مور خدمت کړی دی دوستانو خو نن سبا بچي چې دي هغوی میندو حقوق نه پوره کوي الټا میندو باندې ظلمونه کوي څنګه چې دغه سړي وکړلو دوستانو الله پاک دې ورته هدایت ورکړو خپل جنت